Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya Muhammadir Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ajin Kram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Umeed de taasuba roog jodi yai Watani aziz Pakistan de para, Islam de para, khul families de para ba, kargar mumid do maawin o madadgar yai. Alhamdulillahi rabbil alameen che munga tol musharraf ba Islam yu, musulmanan yu. او الحمدللہ رب العالمین چی مونگا خی انسانانو میو ناظرین کرام بلہا ٹیلی فون کال چی تاسو کوئی مونگتا کم پیغامات را کوئی نو خوشحالی گو خوشبی نیو چی مونگا کم حس کردی و خیبر ما و زمان منیجمنٹ الحمدللہ چی آگی کی مونگ کامیاب شیویو د نوې زمانې د یو خواب سره د اسلام د آفاقي پیغام سره د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د پیغام ابدی سره چې موږ ویل چې په معاشره کې یو بدلون په نوي کول کې یو د نوې زمانې د خواب تعبیر یو اجتهادي فکر او سوچ او عامت الناس تا عوام تا د دین اسلام هغه پیغام چې شاید چې هغوی ته صحیح توګه باندې یا رسولی شوی نه دی یا رسولی شوی نه دی یا هغوی نه هغه پیغام پاتې شوی دی. مخکې پروګرام کې د محمد پاک صلی الله علیه و آله وسلم آمد د هغوی دنیا ته تشریف آورے باندې ما کړیو د ربیع الاول سپیشل پروګرامو زمونږ خیبر ټول چینلز پروګرامونو کې ستاسو مخې ته خیبر نیوز باندې مې وی ټی خیبر باندې کې ټو باندې او دا کوشش مو کو چې کمه هغه زاوی پکار دی چې مونږ ته معلوم شي نو مونږ کوشش کړې دي الحمدلله. ناظرین کرام د رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغام دومره افاقی دی چې چار دنګ عالم کې د پیغام بدلون راوسته دي او تیارې ختم کړې ده د یو ډیولپ سوچ او د رڼا او د ګل او د بهار د خایس او د سمایلنګ فیس امید ور کړې ده او هغه امید د کل انسانیت لپاره د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو داسې رڼا ده چې د هغې نه بله ښه رڼا عالم کې نشته دی او چشم فلک هغه رڼا لیدلې هم نه وه. نبی اکرام الله سبحانه وتعالی په قرآن پاک کې فرمایي چې د مکی چې کوم خلق دی هغوی به د بیت الله د کسټوډین په حیثیت باندې د خادم الحرمین الشریفین په حیثیت باندې به چې کوم حجاج به راتله دې نه مخکې وه چې بیت الله ته کوم کسان راتله کوم وفود به راتله د یمن نه د شام نه د عراق نه د گیر چاپیره علاقو نه نو دوی به ډېر خدمت کولو او دا خبره به په زړه کې و چې دا خدمت ته دی کول چې دي دا عربو کې ناظرین کرام دو درې خبرې داسې وي قبل از اسلام هم چې هغه اسلام بیا ستایلیم دی او اسلام هغې ته نور هم وده ورکړی دي او مهمان نوازی عرب چې دي من حیث القوم ډېر زیات مهمان نواز دي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم نسب نامه چې ده د هاشم نه چې کوم شاخ دی زه به یوه ورځ د جناب رسول الله پوره نسب مبارک تاسو ته وایم انشاءالله. نو هاشم په یو معنی دام راغلی ده چې روټه چې نړیکۍ چوری ورته موږ وایو ماتول ورته بعضې خل وایي په پښتون بیلټ کې او هغې کې بیا خوروا اچوي
نو هغه نرم روټه چی یا روټه ماتولو تا هاشم پدی مشهور دی دا مطلب دی ډیر مهمان نواز وو ډیر بل باربو کې ناظرین کرام شجاعت ډیر زیات وو بہادر غیرتیان او دشمن تمام چې کله پنا ورکړې شو بیا پاغه حمله ورکې دنه د دوی خوبیان اسلام چې رسول الله تشریف راوړو صلی الله علیه وسلم نو دا مونږ نورم اسلام اغه ته ود ورکا ناظرین کرام الله سبحانه وتعالى قران پاک کې فرمایي چې اجعلتم سقایت الحاج و عمارت المسجد الحرام کمن امن بالله وی آئے عربو تاسو دا تصور کرے دے دا قبل از اسلام چی دا دیس روایات دی چی منگ با دے حجاجو مان دے اوبس کو لاکار خو خدے خو کامن آمن باللہ آئے دا کار با تاسو برابر کی دے دیس رجی پا لا ایمان روڑی دا تاسو لا یستوون عند اللہ دا اللہ سر دا برابر ندی مطلب دا دی چې نیک کار چې کې نو امنوم ضروری دی بیا عمل صالحات کار کوي او د کل انسانیت پیغام ابدی دی هغه انسان چې د الله د قدرت شاهکار اعظم دی او هغه ته اشرف المخلوقات وی الله سبحانه وتعالی فرمایي ولقد کرمنا بنی آدم ما بنی آدم تا ډیر لوی عزت احترام او تکریم ورکړی دی دے کہ سو کم سپک نہ دے بس مات نس دیا گا دے چاہ تقوا داری یہ آیات کریمت اب ہمزم خز آواز نہیں ہوا ماسر خپل شاگرد عزیز دا پیس اینڈ کانفلکٹ اسٹڈیز پہ خور پہنتن تحصیل کئی سبق ہوئی ہلتے دا دا تعلق دا دیر سر دے میدان پہ دیر کی اور ڈیرا مردم خیز و زرخیز علاقہ دا اگر نے تشریف روڑ دے تمام مراد دے حماد جان تا تو خوش آمدید ہوں خپل پروگرام کی میں نے نا حماد سبب زما پروگرام بارہ کی زمون دے موضوع بارہ کی خپل ځان بارہ کی او د خیبر چکم تا راغلے اول ذل پروگرام تا زما ناظرین تو وے بیا بز ان شاء الله خپل ناظرین سر نور خبرې کوم دا زمون دے پر یو ډیر غټ خبره ده چې دسی یو سټوډنټ راشي تا خیبر نیوز بنگ روختو دسی سټوډنټ راشي خپل رائے شیر کی دسی اسلامک پوائنٹ آف ویو سرا زمونږ په زړونو کې سه مونږ نوی خبرې زده کو کانفیډنس بیلډ کو جی نو د سره زمونږ جی هم ځن خبر دا هڅه کوي زما دا پروگرام مقصد دا دی نوجوان نسل تعمیر نو مونږ غواړو چې ستاسو ته نوجوانان راولو چې ځکه د زمانی دا خواب چې دی د دې تعبیر تاسو یې جی بیا ته د حل تنازع ډیپارټمنټ سټوډنټ زه به بیا نور پولیټیکل ساينس تم راولم انګریزي ډیپارټمنټ نه اردو نه سکالرز او دغه مراول ان شاء الله تاسو پښتني پښتون دوام راځم زه موضوع باندې سو خبرې کوم بیا ټلیفون کال زم علما او تاسو پښتون دوام راځم ډیره مهرباني ناظرین کرام زما شاگرد عزیز حماد چې کوم خبرې وکي نو مونږه دا فخر محسوسو چې خیبر دا کوشش کوي چې ځوان کول تا و د ورکی ما د روایت نه لګ هټ کړ دا پروگرام شروع کړی دی چې ځوان کول عموما به ما علما راغوخته بیا به ما راغواړو مفتیان کرام او د معاشری مشران خلق اوس کشران عمر اول مزکه کشران چي دي کدي صحیح پیغام اخس کونو د وطن عزیز پاکستان د پاره د دی خپل مور پلار د پاره ما د پاره او د ټول عالم د پاره به ان شاء الله خي نن کرام دا خبره کول چې الله سبحانه وتعالى فرمایي چې ولقد کرمنا بني ادم دا اشرف المخلوقات پیدا کړی دی دا الله سبحانه وتعالى د تخلیقات و شاہکار اعظم دے کمال تخلیق دے دا انسان حضرت انسان اللہ سبحانہ و تعالیٰ دے انسان پا خپکولو ډیر زیات خپکی گی و دے انسان پا خوشحالولو ډیر زیات خوشحالی گی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی ٹولو نا بہترین عمل دا دے مفہوم تاوستو ایمہ چی دے چازڑے کی سرور سوک داخل کی یو خپس سڑے آغا خوشحال کی د دین غټ اجر د الله په دربار کې بل نشتا څوک یو مؤمن خپه کی الله په دې ډیر سخت خپه کیږي لکه زه یو مثال ته اوسه ما یو معذور سړی دی خپل لاس معذور دی سترګې او تاغه پورې او خاندې دا تاغه پورې اصل کې نه خاندې دا د تخلیق چا چې تخلیق کړی دی الایاذ بالله
استغفر الله تاغ پورے خان دی ناظرین کرام یو دمی باندزم مونږ سره اوسه ان شاء الله د انسان په تکریم به خبرې کوم په اجتهاد باندې او د نوې زمانی د خواب په تعبیر باندې دمی نه بعد حاضر یم ناظرین کرام دمی نه بعد یو اور بیا حاضر خدمت هم ما دا گزارش کولو چې انسان څوک خپکی دا د الله خفګان دی دا د جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم خفکی دل دی بنینو انسان تا انبیاء ذکر آغلی دی دا جناب آدم علیہ السلام انی سے تر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پوری دا ذکر چھ دا رشت مینار نور دی دا انبیاء چھ دا آغی اخیری رسول جناب رسول اللہ دی صلی اللہ علیہ وسلم مونگ تا دا اعزاز حاصل دی دا فخر پکار دی چھ مونگ آغا اخیری امت کیو دا رسول اللہ دا شفاعت حق دار بیو انشاءاللہ تعالی اوس یو سړی چې هغه په کاروبار دنیا هم ډېر ښه پوهېږي او حرام حلال دا تصور هم ورسره نه وي خو دنیا ګټل د هغه غرض وي انسان د پاسه خپې ږدي د هغه د سر د پاسه خپې ږدي خو ځان اوچتول غواړي دا د الله رب العالمین خوښ بندگان نه دي الله رب العالمین وفادار بنده ډېر خوښوي خوش اخلاقه خوش کرداره چاغه د معاشره د پاره یو نایاب تخلیق ځان ثابت کی ما خبر دا کول چې یو معذور سړی ګوره امتحان چې دی دا د الله پاک د طرف نه راتلی شي په ارچا لکه یو سم سړی معذور کې دیم چې الله دی ټول معذوران روغ جوړ کی د امتحان دی ختم کی د چا په زړه کې چې څه تکلیف دی الله زما سره ټول تکلیفونه ختم کی ارچا ته سنا څه پریشانی وی اللہ دی بیمارہ تا شفا اور کی زج کل آخری کی دعا کوما نو آگے کی دا ٹول خبری کوما پاربے کی مسنون دعا گانو کی نتاسو ما سر بے اللہ سوچتا وی او آمین وائی استاسو زڑکی چسی اللہ باغ پورا کئی انشاءاللہ اللہ جیز نو کتا دا غم حضور سڑی پوری او خان دی یا نفرت مظاہرہ ہو کی نو تا اصل کی دا غم تخلیق کار اگر چې کم چا جوړ کړی دی دا هغه په دې جوړولو اعتراض کې حالانکه الله سبحانه وتعالی فرمایي تبارک الذی بسم الله الرحمن الرحیم تبارک الذی بیده الملک وهو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا وهو العزیز الغفور برکت والا الله پاک دی چاته موت و حیات پیدا کرده دی یعنی مرگ و جن دی پیدا کرده دی ناظرین اکرام ایسو کا مرگ نگواری وی موت سے کہہ دو ابھی بیرون در ٹہری رہے موت سے کہہ دو ابھی بیرون در ٹہری رہے زندگی کی محفل زیبا ہے میرے سامنے ایسو کا مرگ نگواری خو مرگ یو اٹل حقیقت تی چاگا برازی زمونږ یو مسله دا هم ده زه به آیات پوره کوم انشاءالله چې مونږ د مرګ پیغام ورکو خو د ژوند نه ورکو مونږ اعلان کوو چې مړی وشو خو مونږ دا نه کوو چې دا کم ژوندي دي د دې دپاره څه وکړو دا بالکل مونږ نه کوو دا ډېره غټه المیه ده چې مونږ د ژوند پیغام نه ورکو که مونږ پیغام زندگی ورکا انشاءالله العزیز بیا به زمونگ پریشانے زمونگ پریشان حالی دا ختم شی لہذا اگر چچا دا سڑے تخلیق کرے دے تا دا اگر پا تخلیق اعتراض میں کوا دا معذور با اللہ خک کی اللہ خک کولی شی اللہ مڑی خک کری دی ما تا دا کینسر یو مریض نن ہوئیل چیزا اللہ خک کما یو زنانا و کینسر ورطا شیو اللہ ہوئیل ما تا شفا راکا اللہ بیماران شفا شفا یاب کئی او بیماریم وإذا مرضت فهو يشفين ابراهيم خليل الله فرمایي چې کله زه بیمار شم الله ماته شفا راکوي نو دا معذور په امتحان کې دی الله سبحانه وتعالى فرمایي الذي خلق الموت والحياه ليبلوكم ايكم احسن عملا هغه الله دې چې موت او حيات پیدا کړی دی مرګ او ژوند ولي ليبلوكم چې پتا سو امتحان وکي ايكم احسن عملا چې پتا سو کې سوق دی چاغه خ عملو کی د دې د پاره دا پیدا کړی دینو کوي معذور سره همات جان تو وی نه یا یو تکلیف یا یو قرضدار یا یو مسکین عاجز
تاغب رحم کے ذان سر بین نزدی کے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خلق سینی سر لگو لی دی یہ معروف مغرب کے سڑے دے آگے کتاب لکھلے دے اگوی جمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سر چکم ظلمون دے خلقوں کا چپ سپلے پانے مبارک دے وینوں نے ڈکے شوے نو اماؤل چکل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پلاس کے دا ټول علاقہ اللہ بخامخا راولی دا رسول دے دا اللہ طرف نہ دے خدا امتحانات پہ کئی پر رسول ماندے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خو آغا وقت کم بد دعا نہ کچے طائف کی زوانان و لکان و پکانو ہوئیش تو وجود ټول وینی دے ویل بد دعا و کا ملائک والرا ویل حکم ہو کا چے مونگا دا غرونا یوزے کو ویل زب بد دعا نہ کم زد دعا کو ما دعا نہیں تو میری بد دعا قبول کرے میرے خدا میرے دشمن کو با اصول کرے رسول اللہ دشمنی نے کڑے دوستی کرے دا صلی اللہ علیہ وسلم مونگا خوخپل دوستان سرم دشمنی کو زمون کردار دا دشمنے دے رسول اللہ وی دوستی ہو کئی محبت فاتح عالم تصور پیدا کئی صلی اللہ علیہ وسلم لہذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داخل سینے سر اولا گول ناغوی جما کلو کا تجکل دے ایز اسٹیٹس مین رسول اللہ تشریف روڑی صلی اللہ علیہ وسلم نو دا دا تورا و دا دی پا مرائی وی آگی تی تپوس کئی رسول اللہ مبارک تا دے مکی دا دے خلکونا دا طائف تا خلکونا دا مدینی دا خلکونا چیزا بتاو سترسکو ما آگی ورطا وی انتا آخون کریم وابن آخین کریم وی تا دیر معزز و عزت مند دے اوستا چکم والد سیب دے داغ زوی تاغڑی ری زتمن سردارو زمونگا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھے دا سڑے کتاب کی لکی چھے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورطو فرمائی چھے لا تثریب علیکم اليوم نن خود تاسو زمان دے اللہ اسلام دی تورا زمان پلاس کے دا زد تورا چلوم نا تاسو معافکو اما لا تسریب علیکم اليوم نن ما تاسو معاف کړی ټول ملامت نه یی لکه چې څنګه یوسف علیہ السلام خپل رونو ته ویلو بیا فرمای انتم الطلقاء او ما تاسو ټول آزاد کړی یی انټرنیشنل هیومینیټیرین لا په کار دې تو ګوري او زمان ناظرین نه وګوري چې اگر رسول الله ور کړی د دنیا ته صلی الله علیه وسلم بنیادی د جنگ قوانین حرب چې ما مخکې پروگرام کې مده ویل چې زنانا بوډا معصوم غیر حربی زوان چا جنگ نہ کئی دا ابو سفیان کور تا سکننو زی دا پناہ واغشتا دا تبا اس نوائی نو تا سوکت چی خل مشرف با اسلام چو دا کردار دمرا عظیم دے او دا پیغام دمرا عظیم دے چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دے مظاہرہو کا ناغی ویل چی دا خو واقعی مدیر غلط کول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اغم مرگرو چی کمی قربانے ورکڑی دی او دا اخلاقیاتو کم مظاہرہ کردی دا پکار دادی چی زمان زوان کل تا او ما تا او زمان ناظرین ټول چی سو گوری آگوی تا اغا پیغام را مخامخشی دا معافی چی دا ہما دا دا دیر خون کئی چی تا یو حاغ سڑی تا سرا زیادتی ہو کی زیادتی کئی او تا ورطا ما تا معاف کردی نو دا دیر عظیم خبر مونگتا یو فون کال را گلی وزد آگی جواب امور کوما بیا با انشاءاللہ نور تا ترازم ناظرین کرام تاسو چکم کال کردی و مونگتا یو بی بی دا مالکن نتا پوست کردی و آگا داو چی دا وراثت بارا کی چی مونگا وراثت ولی نور کو ماما کی پران کی پتی خبر کردی و آگی دا جواب صحیح نو ملو شو شاید وراثت چی دی دا اسلام انٹروڈیوس کردی دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دمر دیر احکامات رکڑی دی چھے آغا کت مونگا اوکتا نو مونگا کل ہم دچا حق زان سر رونا ساتو رزق حرام مانیم قبری کم دا ست ما سر دیو دمی ٹیم دے ناظرین اکرام مونگ سر روسی دمین آباد حاضر ہی گو ناظرین اکرام دمین آباد یو آری بیا حاضر خدمتی ہو مونگ سر مالا کرنا چکم کال بی بی کڑے ہو داغی دے وراثت متعلق دیر تفصیلی جواب در کم خدا ساتھ ما سر بل کالر دے شاید
اغه سره خبرې کوم پښتنه کوم څوک دی جی السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام خوش آمدید دویم رو رسو خبرې کوي کم زینا سجید واجد خبرې کوم نه پېښور نه واجد سے پېښور نه خوش آمدید دویم درته سجید ډیره مهرباني او سر اول بوزه تاسو شکریہ تاسو ما کې امشا پر کومې لپاره دغه پروگرام روړې دی تاکہ موږ لپاره معلومات ډیره مهرباني واجد سے جی او سر ډیره مننه او سر بل دا زما سوچن دی چې نن سبا سر دا بنیادی حقوق دي انساني بنیادی حقوق جی سبا نش برابر دی جی او ظلم دې ځاتر هم چې لري او ډېر زیات دی جی سر د دې باره کې کټا څو لکه ډیره مهرباني واجد سے تاسو موږ سره اوسې جواب درکوما واجد صاحب موږ سره د پیښور نه ډېر خو کالر دی زموږ پروگرام ریګولر ګوري او فیډ بیک هم ډېر خور کوي الله دیو کی چې زموږ دا پیغام دغه سے عام شي ما ناظرین کرام بار بار دا ویلي دي چې کوم ځای کې موږ نه پوهیږو یا ستاسو پوها موږ طرف ته نه نو هغه کې ما ته کلیر وایي چې زه بیا هغه سے انشاء الله کوشش کوم د الله توفیق سره جناب رسول الله درود برکت سره زه به کوشش کوم واجد صاحب ډیر ښه پوښتنه تاسو کا جناب رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي چې الظلم ظلمات یوم القیامه او کما قال علیه السلام وی ظلم چې دی زیاته دا به وی تور تیار وی د قیامت پر ورځ الله ظالمان ډیر سخت بدی شي د الله پاک الله وی زنه خو هم ظالمان ظلم که یو زناور سره موشي نو الله پر ډیر ناراضه کیږي ظلم که د یو سپی سره وشي سپی چې دی زمونږ په عام معاشره کې مو په دغه کې ښه نه شي شمارلې مګر که تا د یو سپی سره ظلم وکړو الله په دې ډیر خفه کیږي زه یو مشهور حدیث تاسو ته وایم یو ښځه بني اسرائیلو کې چې هغه داسې په ښه نوم نه یادېده او واپس یې کې چې هغه د خپل پروګرام نه راځي سندرو نه یا چې څه وغې ګوري چې یو سپی وړوکې ناست دی او ځمکه سټي ډېر سخت تګی دی صحیح حدیث دی ناظرین اکرام دی چې کله د سپی حالت ته وکته ډېره خفه شوه او خپله پڼه په خپله لوپټه کې یا چې سی وکړ لاندې کوی کې کوزه کوه اوبې روغ کې او په دې سپی اوبه وڅکلې الله سبحانه و تعالی د سپی په دې اوبو څکلو دا ښځه وبخله بدکاره ښځه ده مګر د الله مخلوق باندې رحم وکړو مخلوق کې بیا عام مخلوق نه دی سپی دی په سپی رحم وکړو الله ویل تا زما مخلوق باندې وکړو بس ما ته بخلې امام غزالی رحمت الله علیه یو ډیر معروف سړی دی چې هغه په امام دی چې پاغه په هر ځای کې یعنی هر میدان کې کتابونه دي حیوانات باندې او نباتات باندې او جمادات باندې ډېر لوی کار کړی دی هغه باره کې یو روایت ما کتو چې هغه چې کله مړ شو نو خپل ملګري په خوب کې ولیدو امام غزالی رحمت الله علیه اویا زره صفات دا دنیا کې په لاس لیک پرېښی دی په بڼه به یې لیکل کول اویا زره ډېر لوی کار کړی دی وایي مرګری خوب کې ولید مرګ نه پس ویل امام غزالی صاحب څه حال دی قبر کې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ان هذا القبر روضه من رياض الجنه وحفره من حفر النار دا قبر چې تاسو پکې مړې خخوي دا د جنت ته باغیچونه یو باغیچه دا الله زموږ د جنت ته باغیچونه یو باغیچه وګرځي دا قبر هو الله ناظرین کرام چې رښتیا خبر ده تاسو کوم زه هم ډیر سخت یریږم لاندې چې کله ماته څوک وایي چې دا زموږ مړې اوس پاره او زه بوټانو باسم او لحد ته کوشم او مړې سپارم او هغه ته وایم چې بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله د الله په نوم دې سپارم او د محمد رسول الله په ملت کې دې سپارم ته مسلمان وې او مخ ولا قبلی ته کی نو دغه منظر ډیر عجیب منظر وی زه وایم چې که زه د دې مړي په ځای دی له حد ته راغمه دومره تنګ ځای دی دومره توره تیاره ده او وارثان رانه ټول لاړه او خاورې دي د خاورو کور دی زه به څه کومه که کله عمل نه وي الله دې زمونږ
توفیق را کی چمون عمل کو زکه خو رسول الله فرمایو ز سلزلی صلی الله علیه وسلم وی اویاز الاستغفر الله ذو رزی و ما اویاز الاس په تفضیل سی غدی یعنی ډیر استغفار کوم وی الله تا استغفر الله و ام رسول الله معصوم عن الخطا ده د خطا تصور پزړه کې من دی راغله او د رسول الله مبارک په شفاعت پزو ته جنت تزو مگر هغه وی زم استغفر الله و ام صلی الله علیه وسلم ناظرین کرام دا خبر و خامخا پرو کوم خو بل کال دی کال لما زما شاگرد بالکل خاموش ناست هغه سره خبرې کوم مینا کی خبر داسی او د عشق په مقام کې چې سړی پویږي نه نو خبر مان ډیر او دشي خو زه به دا خبره مکملوم دا ساتیو کالر دی جی السلام علیکم وعلیکم السلام مفتی صاحب څنګه ښه خوش آمدید دوی امرو رسو خبرې کوي کم زنه نه جی نومر خبرې کوم د مردان نه نومان صاحب خوش آمدید درته هم د مردان نه روانی دا تاسو مفتی صاحب جنمت نه سلام علیکم او تاسو ټول ټیم ول پروګرام دې میدان روان کړی دی ډیره مهرباني مفتی صاحب زما یو پښتنه و جی مفتی صاحب دا څنګه استاد دا څلور رکعت مونږ نیتو تللی کنه جی او مونږ لږ شو لکه مطلب دوه رکعت زمونږ نه پاتې شي جی جی بالکل جواب در کوم نعمان صاحب ڈیرا مہربانی نعمان مونگ سرو دا مردان نا دا مانز بارا کے تپوس کو زما دا مانزب متعلق مستقل یو پروگرام کی دی چی داس یو وات پرامس چې جون برخی ان شاء الله دا به د موز متعلق کوم خو د جواب تاسو ته نوماند کوم دا مخکنه خبره مکمل وم نو حضرت عثمان بچ دی قبر تلاو ر دیانو جړل به ګیره به بالکل لوند شو چا ته پوس کولو چې ولی جاړي ته خو رسول الله سره ناس ته دومره جاړي نه دلته چې قبر تراشي جنت البقیع ته ډیر زیات جاړي ویل ما د رسول الله نه اوریدلې دي صلی اللہ علیہ وسلم چی ان هذا القبر روضۃ من ریاض الجنہ وحفرۃ من حفر النار یقینا دا قبر یاد جنت باغیچو نه یو باغیچه دا او یاد دوزخ ته کندو نه یو کند دا ذکر خدا عذاب قبر نه پناہ غوخته دا رسول اللہ اللهم انی اعوذ بکا من عذاب القبر دا باقی دا دعا غوخته دا اس قبر چی دے دا خو زان لیو تفصیل دے تاسو مایوس کی گئی ما ان شاء الله العزیز تاسو قبر به داسې رڼا وي لکه زما ګیر چاپیر رڼا ده ان شاء الله ځکه تاسو عمل به کوئ زما د پرنام نه به زده کوئ هغه عمل چې تاسو سره ته به کله خواریږي نه ان شاء الله ځکه چې دا زما خپلې خبرې نه دي دا د الله او د رسول الله خبرې دي صلی الله علیه وسلم امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ دغه ملګري چې خوب کړی دی نو هغه ورته چې قبر کې ډېر مشکلات دي زه پارشوې نه یم الله زما هغه اویا زر لیکل او دا نور شی نه الله نه دي قبول کړي وی بیا امام غزالی رحمت اللہ علیہ ویل چې الله په یو بل شی وبخل ما نور شی نه خو مې رد شی وی دی خدای قبول کړی دی ځکه تاسو ته نه کرام دا ویم چې یو یو نیکی دا الله قبلې دا کم ام غنی رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم فرمایي لا تحقرن من المعروف شیئا ولو ان تلقى اخاك بوجه طلیق تاسو یو نیکی سپکه ام غنی که تاسو د یو خپل روړ سره په روښانه تندي میلاو شوی اومم السلام علیکم چاته وای دام ډېره نیکي ده لار نه یو غنه اوچته کې دام ډېره نیکي ده یو دوه کسه په جګړه دي تیز جوړو کې دام ډېره غټه نیکي ده یو ځای کې ظلم کېږي دا ظالم لاس ونیسي دا نیکي ده او کرنی خوله باندې ورته وایي استغفر الله وایه او زما دا کیمرمینان ولاړ دي زما پرام اوری دلتا ملائک موجود دی زما دا ایمان دی چه ملائک موجود دی حدیث کی دی وزر غرولی دی رسول اللہ دا خبر اوری چه ما دا رسول اللہ کم تعریف ہو دا اللہ تعریف ہو کم حدیثون ہوئے ما دلتا ملائک موجود دی واغا لیکی زمونگا زما دا تکنیکی معاونین زما پروڈیوسرز دا ٹول پا دی اجر کی شریک تی انشاءاللہ العزیز او دا با دی قبر روخانہ کئی دا پرام با انشاءاللہ زما دا منیجمنٹ دا آبا و اجداد قبرون روخانہ کئی دا دی چینل د مشرانو زما د داغي آبا او اجداد ته به دا فائدہ زی ځکه دا پرنام تو شه آخرت دشمارما او دا د زړه بیداری دا وی لیکن
مجھے یہ ڈر ہے دل زندہ تو نہ مر جائے، مجھے یہ ڈر ہے دل زندہ تو نہ مر جائے، کہ زندگانی عبارت ہے تیرے جینے سے۔ زستا سزڑ جوندے کوما زڑم مڑ شوے دے اغا جوندے کوما۔ نو زما دا کیمرامینان چی ولاڈ دی دی چی استغفر اللہ وی سبحان اللہ وی او زما پرام ریکارڈ کئی یا پر رسول اللہ درود وی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، واللہ دے دی قبر برو خانہ کی گی او یواز قبر نہ دا جندم۔ امام غزالی رحمت اللہ علیہ فرمائی چی زی بخل امہ اس پا دی یا رز دناس تو منو ما سے لکل کل پا خپل کتابتون لائبریری مطالعہ کی، نو یو مچ راغو مچ او آغا زما دا دی بانی پنیپ کے ناس تو تگیو ما لا سنی وچ دے دا عبوس کی دا سیاہی اس کی ویل اللہ ویل چی غزالی پا دی ٹکی دی بخما چی زما یو بندہ زما یو مخلوق لدے دا عبو ار کردی دا آغا پیاس تے ختم کردی۔ ناظرین اکرام دا اللہ پاک رحمتونا دا بے انشاءاللہ در تخیم دا رسول اللہ دا درود برکات پا در تخیم یو دمی مانے زما مونگ سر اسی دمین بعد حاضری ہو۔ ناظرین اکرام دمین بعد یواری بیا حاضر خدمتی ہو۔ امام غزالی رحمت اللہ علیہ خبر ماں کولا چاہا دا دی مچ پا عبوس کلو ملو بخلو نو انسان پا اللہ سمر گران دے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تعلیمات سمر ابدی و آفاقی دی او دا تمام انبیاء علیہ السلام دا تعلیمات نچوڑ دے نو پا دے مانے عمل پکار دے۔ مونگ سر یو کالر ٹیلی فون کڑے ہو امید دے واجد تا خوبا جواب ملو شوی نومان دا مردان چکم کال کڑے مونز بارا کیا گئی تا پوسو کو دے کہ دو درے رائی دی یو رائی خو بزد دا ہوئے مچے کل دے امام سرائی او دا مونز دو رکات ہو کیو چے کل بیا پاسی دیکھ یو رائی خود دے چے دا رکاتون دے دا امام نا بغیر ڈکو کی دے دے دا کنسیڈر کی لکچا گا ولنی بھی او یو صحیح چیز کم جے کی تفہیم شمارم اغدا دا چھ دے دیم دا خاصی حسابو کی لگا چھ امام سر حساب کردے دے دو رکات دیو کی بیچے پاسی دا درم رکات تے پا فرض موسکینو درم رکات تشی اس تلو رمم تشوی رازو احمد جان تا سے پختنی لری او سے تجاویز لری خماس رکھ بل کالر دے اگر سر خبری کم احمد جان یا دو منٹو کی بیت آتا رازم جی السلام علیکم جی السلام علیکم رو رتا سو ٹیلیویزن آواز بند کئی او باس طرح خبر ہو کئی نبیہ بس تا سو خبر ماتا صحیح راشی ٹیلیویزن آواز بالکل بند کئی۔ ہلو جی شاید چی کال ڈراپ شو زبا دی تستر کے پلاری چی بیا کالو کنو بیا باس طرح خبر ہو جی حماد زمان پختن دادا چی زمان سونا دا نوجوال نسل دے کنا کم دانن سبا ډیر زیات مطلب یو فتنه دور دی ټول د سوشل میډیا دور دی دا ډیر زیات د اسلام اپوزیت روان دی کنه لکه مثال چې موږ وایو زموږ کور کې کوم ماشومانان دي نو هغوی ته د بچپن نه دا ښیي چې هغوی ته موبایل ورته کارټون ورته دونه ولګئ چې هغوی بیا هغه کارټون هم ګوري مطلب مخکې به دا سوشل میډیا دونه نه وه نو واړه به د بچپن نه به هغوی ته سپاره ښودلی شوه نن سبا چې کوم دی واړه چې قلارئ نو موبایل ورله ورکي نو دا اسلام هغه نظام چې کوم دی کنه مطلب ډیر زیات تللی دی نن سبا د وړو نه چې موږ واخلو بیا چې څونه زموږ د نوجوان نسل دی کوم چې زموږ د فتنې دور دی مطلب دی کې دا ډیر اپوزیت روان دی کنه همان ځان ډیر عام خبره تا وکړه جی موبایل چې دا خو زه هم چې خښه دی او پکار دی چې خپ پرپس فل هغه د پاره موږ استعمال کو جی د موبایل پرابلم دا دی ما ته ابلوز یو پروفیسر خبره کوله په کینیډا کې د هغه یو ملګری دی وایي لس ورځې مخکې مې ورته واټسپ کړی وو او نن یې وکتو یعنې لس ورځې پس یې وکتو جی دې نه مطلب دا دی چې هغوی دومره روزګار نه دي چې دې موبایلو ته ناست یې واټسپ یې کوه واټسپ یې روړه او چیټنګ کوه او ټک ټاک یې کوه او خلکو پکې سرونه بیلو د پاس په درېیم چت باندې ټک ټاک جوړوي راغزار شي مړ شي دومره قیمتي ځان ضایع شي اللہ دین کی معذور شی نو مونږ دا شی اپرچونیٹی جوڑ نہ کا بلکہ او عذاب ہم جوڑ کو جی حالانکہ دا سمرا خشے دے دیر دا سات زما دا پروگرام پ موبائل ہم خلق لائیو گوری جی جمی ورس دا مانزت تیاری بکئی او زما دا پروگرام لائیو گوری پ گاڑی کے ناستے نو دا خشے جو کنا جی
اپرچونټی دا یو ډیره خف فیسیلیټی دا مونږ هغه صحیح ویل نکړې شو او مونږ د موبایل نه غم جوړ کو خاندارونو هم کټ ک دو کسناستی ګنټه بو سرته ناس دې بخپلو کیسه کې لګي مونږ ټول ظالم یادم تاسو ټول جی جی بالکل دې باندې خبر کو یو کال علما جی السلام علیکم السلام علیکم مستفید وعلیکم السلام رو خوش آمدید هم سو خبر کوئی کم زینا جشا خبر کوم دې خبر نو کې دې په کوس نه کو جی پلیز سر دا دارا ته هم دې نن سبا چې کم نه تاسو مو جوړی را خراب وای دا ما ته پوس دې مینه کو با خلک چې دې نو بیا نه جهیز څه نه ورته او یو دا جهیز سره وای یو چې کم نه دې څه نه ورته کوئی دې بیا نه او نه بده غنی ډیره مهربانی جی پیغور نه تاسو کال کړو زما خیال دی ما ته نوم تاسو صحیح را نغو یوسف شاہ صاحب یوسف شاہ صاحب تاسو ډیر ښه پوښتنه وکړه دا جهیز چې دی دا یو لعنت دی اسلام نکاح شرعی محمدی د پاره څه قوانین ایښي دي مہر شرعی چې څومره ستا طاقت دی دا به د جینۍ پسې لیکلی کیږي او ورکولی کیږي بم او د هغې چې څه ضروري سامان چې ستا په وس کې دا به مور وله کوي مور پلار خو که دا ٹرینڈ جوړ شي دا ٹرینڈ جوړ شوی دی جوړ شوی دی بالکل معاشره کې سرایت شوی دی لکه وینه کې چې زهر شامل شي چې په پنځه لکه به جوړه کوما په لس لکه به فرنیچر کوما شل تولې به ورپسې کالې کوما دا به هلک کوي یا به جینې کوي جینې کور والا به کوي او کنال به ورپسې پټۍ لیکه به لویه کیسه جوړه ده او دا یاد ساتئ ناظرین کرام چې دې زما معاشره برباد کا بلیک منی راغ د دی وجنا وی مجھ کو تو میسر نہیں مٹی کا دیا بھی مجھ کو تو میسر نہیں مٹی کا دیا بھی اور گر پیر کا بجلی کے چراغوں سے ہے روشن یو طرف تک ہو وی سوک پا کفن پس یاری آن دی پا تختو پراتے دی دا چاخ وخی گینا چه کم جوڑا وا ہندما د چا خوخیږي نه چې کومه جوړه واغوندمه څوک په کفن پسې اریان دي په تختو پراته دي الله به تپوس کوي ناظرین کرام د جناب فاروق اعظم خلافت تر سپین پورې و رضی الله تعالی عنہ په سکینډینیوین کنټریز کې د هغې په دستور و آئین کې عمر زلو دي قوانین عمری مگر د فاروق اعظم کپړې شلیدلې وې د فاروق اعظم په کپړو کې پیوندونه لګېدلي وو ابوبکر صدیق چې کله خلیفه شو رضی الله تعالی عنہ رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه باره کې فرمایي چې ما د ټول دنیا احسانات ختم کړ د ابوبکر احسانات په الله ختمي ما ختم نه کړی شو نو په سبا روان دی په ور سره د کپڑے تان دی په غاړه اچولې دی روان دی صحابه ورته سکه خلیفۃ المسلمین سکه ویل کاروبار دنیا کوم حلال رزق گٹما زب بیت المال نہ تنخواہ نہ لما پیسے نہ لما آگے اور تل گور دا خو فرائض من سے بھی دے تک لاڑے دل تدیر خطرات دی دشمن حملہ اور کے دیشی زمون دنن ریاستی معاملات دی نو کینو لے دے یو روایت کی دی چی بی بی ورتا یو رز الوا پخا کما شمانو تا ورتل دا الوا څنګه پخه شوه دا چینی کم زینه ګوړه کم زینه شکره کم زینه راغه ویل چې دا خو بیت المال چې مونږ ته کومه وظیفه راکوي نو هغه د نورو صحابو چې څومره ده دومره ستام ده خو ویل ما په خپله خیټه قدم کې خو د خپلو بچو لږ لږ چینی مې جمع کړي دي ټوله میاش نو ما ویل چې زه به الوا پخوم بچت مې کړی دی چینی مې نه دي استعمال کړي دا سټینډنګ فتوا ده دا یو سټینډرډ اغي سټ کړی دی چې مونږه خو دې ته نه شو رسېدی چې د دې په نیمه تم نه شو رسېدی خو کوشش خو پکار دی چې یو سټ قانون دی نو ویل دا الوا مې هغې نه پکړی دی ما بچت کړی دی ځان باندې ویل خا ویل بیت المال دا دې دپاره نه دی د خلیفۃ المسلمین بچی دی الواګانې خوري
تاسو خپل وګوري چې ځوانان پاسپټالونو کې حکومت خو دوی ورکړی هم ده خو مونږ هغه دوی سره څه کوو څوک یې پټی څنګه پټی څومره کمیشن ډاکټران لی په دې خبره کوو ناظرین کرام یو دمې باندې ځم مونږ سره اوسئ دمې نه بعد حاضري کو کمې خبرې به زما لږې ترخیم وي خو کله کله چې مریض ته د آپریشن ضرورت وي او ته پرې لاس وهي چې خیر دی زیتون تیل باندې دله دغه کومه او لږ لږ سکم او آپریشن دله نه کوم نو مریض به مړ شي نو زه د هغې ډاکټر او طبیب په شان به یمه چې ستاسو مرضونه به ختمومه کله به آپریشن هم کوم کټس به لګومه او ستاسو بیماری به انشاءالله په شفا کې تبدیلومه دمې نه بعد حاضرېږم ناظرین کرام دمې نه بعد حاضر خدمت زما پروډیوسر ما ته اشاره وکړه چې پروګرام ټایم ختم شو ما ویل پروګرام خو ټایم لاما شروع کړی نه دی خو زه به انشاءالله په دې تعبیر باندې بیا هم راځم او دا پروګرام نیمې کې به پاتې کیږي ځکه چې موضوع زما پوره شوې نه ده انشاءالله دو درې موضوعګانو کې به نورې په دې باندې خبرې کوم حماد سره خبرې کوم هغه بالکل خاموش پاتې شو د ځوان کل د نماینده په طور ما راغوښتی و او اول ځلې ټلویزیون کې راغلی دی نو لږ شایم دی ما ورته شرمېږمه خیبر ستا خپل کور دی زموږ ټولو کور دی او زموږ د ناظرینو کور دی ستاسو آواز دی جی حماد جان جی زه خو به دا ویل غواړم چې مونږ چې څونه دا نوجوان دي دوی ته هم داسې موقع ورکول پکار دي چې داسې راشي دې پروګرام کې حصه والي او د خیبر والا هم ډېره زیاته شکریه چې دوی مونږ ته دا اپورچونیټي راکړه چې مونږ یې روغوښتو مونږ خپل رای اظهار وکړو نو دې سره مطلب سټوډنټ په دا نور علم خو باسې مونږ یونیورسټي وغیرہ کې وایو که نه خو چې دې سره زموږ کم کانفیډنس بلډ کیږي دې سره زموږ کم مطلب دې سره مونږ نوې ورسې زده کړو مونږ د خبرو چل زده کړو مونږ نه هغه شرمېدل لاړ شي مطلب هر ځای کې خبره کولی شو شرمېږو نه که نه نو زه ډېره شکریا ادا کوم چې ماته موقع ملو شوه او زه داسې سکرین باندې رالم ما خبرې وکړې دې نه مخکې ما چېرته داسې نه وې کړې نو دې سره حوصله بلندېږي تاسو ټلویزیون ته اول ځل راغی جی احمد جان مونږ خو مونږ هم ستا ډېر شکر ګزار یو چې ته دلته راغی دا ستا خپل کور دی خیبر همیشه دا کوشش کړی دی چې ځوان کل ته وده ورکړي ځوان کل نمایندګي وکړي د اسلام او د پاکستان خواب جی خیبر الحمدلله همیشه د اسلام او پاکستان خبره کړې ده او مونږ باندې کلم دا قدغن نشته دی چې تاسو څه شی نه سکرپټ تاسو ووایئ مونږ سکرپټ کلم نه دی ویلی بلکې مونږ د زړه خبرې کړي دي خیبر کلم هغه خبره یعنی هغه اون کړې ده مونږ یې اون کړو تاسو مونږ اون کوو احمد جان ته پروګرام نه مخکې او اوس پروګرام نه پس تا څه زده کړه وکړه ستا په فهم کې په ادراک کې څه تبدیلی راغله جی زه به دا ویم چې مطلب ما چېرته داسې پروګرام مخکې نه و کړی زه اول ډېر زیات مطلب یریدم که نه چې دا څنګه چلی او دا خبرې به څنګه کې نو کیمرا به څنګه آن کیمرا به څنګه آن کیږي او دا به مطلب ما ته یو ډېر غټ دغه ښکارېده ما به دا پروګرام کتل ټي وي باندې که نه نو ما وایي چې دا خلک څنګه داسې خبرې کوي دونه دغه سره لګیا دي کانفیډنس سره لګیا دي که نه نو زما مخکې بالکل ما خبرې نه شوې کولی مطلب ډېر زیات شرمېدم که نه سړی ډېر نروس شي او بیا هغه رپی شان که نه نو یعنی ستا هغه جج نن مونږ ختم کړی دی هغه ختم شو مونږ په دې کې هم کامیاب شوي یو تم بولډ کړی تم ستا فکر او بیداری کې هم اضافه کړی دی نو الحمدلله احمد جان ډېر شکر ګزار یم ما سره بالکل اخیری لمحات دي جی انشاءالله بیا به سترګې په لارې ستا تا ته ستا ملګرو ته او د نوي کل هغه نمایندګانو ته چې هغه زما د معاشري په پرمختګ کې کردار لوبوي حرام به تاسو ختم وي ملاوټ به ختم وي ظلم به ختم وي وفا به زیاته وي وطن عزیز پاکستان سره اسلام سره به مینه پیدا کوي او ان شاء الله العزیز مونږ ډېر پر امید یو ځکه چې دنیا بوډۍ شوې ده او زما معاشره ځوانه شوې ده زما 70% نوجوانان دي نوې برین دی د نوې زمانې خواب دی که دې خواب سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغام مونږ سمجھ کرا ہو انشاءاللہ مونږ کامیاب او کامران او سربلایو ډیر شکر گزار یم تاسو ناظرین کرام ز شاید ٹائم ماستر بالکل ختم دے کوشش پکو چې یو اجتهادی سوچ اخلاقیات کردار وفاداری سلوک نیک نیتی امانتداری
رشتینولی پاک بازی رورولی اسلامی رورولی اخوت کردار یو خی انسان ڈیسنٹ انسان اسمائلنگ فیس د مظلومانو مددگاران د مسکینانو غمگساران او پر رسول اللہ باندے عاشقان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا پیدا کو انشاءاللہ وقت دیر نیز دے دے یو دنیا مونگ تا گوری یو دنیا مونگ نا اخص کئی یو دنیا کی زمان دا وطن خلق دا دا امن دا پارا پیس دا پارا کار کئی دا محبت معراج خوری دا محمد رسول اللہ دا نام نامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ترویج کئی خلق مایوس کئی نا خلق بیدارائی پا دعا باندے اختتام کو پا درود پاک بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہم احسن عاقبتنا فی الامور کلها واجرنا من خزی الدنیا وعذاب الاخرہ اللہم انا عبیدک بنو عبیدک بنو امتک اناسینا بیدک ماد فینا حکمک عدل فینا قضاؤک نسألک بکل اسم ہو لک سمیت به نفسک او انزلته فی کتابک وعلمته احدا من خلقک او استعثرت به فی علم الغیب عندک ان تجعل القرآن ربیع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء احزاننا وذهاب همومنا وغمومنا اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك اللهم يا رب العالمين ارحم على حالنا ولا تنظر الى سوء اعمالنا ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين وجعلنا للمتقين امام رب زدني علما اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد امين يا رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته